السلام عليكم and welcome to my YouTube channel once again. من رز چیکا مانا سپیشل دے اسلامیا کی ماماری خوکی کی تیزی خبری بیخیم نشم کالے کنا نو خمانا زیادتر خلق تپوس کے چھے پروگرام شتے کنیشتا نو سٹارٹ تے زم مزگورم کنا نن راغلم پرون افسنڈ وم نن راغلم خانو گلی داود ہے ما خیال کی سٹارٹم دے التا دین بعد زم ما سره چې سوکرا شي ځکه چې فی الحال یوازې يم اور بیا ګورو بوک فیر بمي کولی داود بمي نو تاسو به مو کوز بخ پلم لاړ شم وګورم تاسو ته ویم سه اور یې مې هم ته چاره نکاو تاړي وې نه نکاو تاړه نور خوش کای نه نن ته چې لای لګدار ته نن چی پروگرام دی بوک فیر خدا غای ګلې داود خاطی وځي شو کوي دیس از کال ګلې داود دخته یې ګلې داود نمائش هم آی سی یو پی یعنی اسلامیا کالج پشاور یونیورسټی د سوي نه غاړ غاړ آی سی یو پی نه ویني کاو پاسه ملا څه پکې خو وایه نو څه خو ما د ګلې داودي زما خواهش وو چې مخامخ ګراوند ته ژوندی یم نو هغه مخې ته به راولم بس بل کالې کا نو بس مونږ درنه ځو بیا پیسو بیا مه کوه څه ولنم راځي تاسو کو ژوندی راځي بیا ما چیف ګیسټ انوایټ کا یس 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 شو صحیح کاکا راته ګلونه وکس تای مانو پینم په لیو نه ګلونو نامې را داخلو کنه دخته د پینک فلاور پرپل د نانا پینک پرپل د پینک دی د لایټ پینک دی خاصه ایلو اورنج او وایټ پیچ او نو وایټ دا چا ساين وکړو لکه معلوم یو بلون را کوم ساين کوم خپل پر بلون مومر ډیر کنه دا وګوره بس ډیر بلاګ نه کوم دا وګوره زه خپل نام لیکم دلته اخ هي څنګه خولي یو چپا کاونه ها سبي خیل ته مې سيګريټ نه نخلاصي وو ونا کې واړه واړه غړي شوی کنه لګدا تړ دي کنه څوک وډایم نشي دچې سیکل دس از دا خو کاکا والا سائیکل دا کلی کلر ور کړه کنه کولډ والا خا تھینک یو نو نه نه راته مس کیږي خا بابا بالکل فالو دک نه کوي بیک سکن شای و ور دا ورا پورا شو فارمانیو ارمانی او چې تا مې ویل ها دا نو جوړ شو غواړم خدامای د چې لیکل دي خبر نه مونږ دا کوي خبر جیم فرام د زیم او سبي اور یې مې یې فرام او یې اور یې پانډا نه دلته داسې وخت دی کنه خما کوه او بد نشته ادا شی دی ما ویل سنیپونه مې لته جوړ کړل چې وسیا یې چې نه دی ښکلي خما وه د هچ هغه محل دی کوین الیزبت محل دی کرسی هم ده پکې لګدار راکړ Oh my God.
ابا دا فلحال خو لک د څل خلک لک دی کله صحیح سٹارټ نه ابا سکل ډیر شي لاست ایئر خپل او دومره ډیر بلونز او بس اوس دادی ها دا بس بس روته دی دینه فاندی وسلای نو مړ مهناتی پکړه کا غانو بس ثانک یو ثانک یو کاکا رات پک انګلیش مو ویلو ثانک یو سو مچ اماما کا لگ را کا خیر دے ہے سڑے پتہ نہ رہن لگ را کا قبلون را کا قدا مال را کا ماما کا خیر دے اس وی توجہ جوڑی جوڑی تا تلاش ماما کا کھیل دی بچے نے بچے سڑے پتہ نہ رہن دیکھ دا سبل سفر او گراں دخل لیٹو نے انوائٹ کڑی کنا پارٹی جا ہاں مان نو سو سوٹ اٹ بوٹ اٹ 3 پیس گڈول تلی ہمم تو اس کم دی اسو بک فیر لچو کیمرہ نے شم پاس کولے جکا مم اس کو ہاں مم اس کو تم اس کو تن ما پستا ہدا مم تو اس دا سب بک فیر خیم اسلامی والا دوست اسلامی والا سردا سے برانڈ دے اسلامی والا سے برانڈ دے چ سارا تو گور کے نہ کلاس بھی کنے تا سو انٹرٹین کے بھی اینی ٹائم سٹار نہ بھی اینی ٹائم سے نہ سے پروگرام میں دوسو کسو ابلا ہفتہ یاو اس بل دے بے بل بھی ما ولات خلق بس تیری گیسے سی اجی زوک سار تور سار گر دے جو نہ سر نہ لڑکم آلتے نہ وقت دے ایگزیکٹ ہے اے اے رتا ٹاور دیکھتے یہی بک فیئر چاول کے دانے پہ اپنا نام لکھے ہے اور اپنے جانوں کا بھی لکھے کاکا السلام علیکم کاکا السلام علیکم وعلیکم السلام ٹھیک ٹھاک چلو نام علیکم سر شرٹ والا خدا رب کے پاتے ہو دس از کالڈ اوریجنل ولاگر مینا والا اچھے ایوا گلگا پر لفری واخلا کلاس دے جرا سے من کلاس والے لفریر کئی یہ خود کھلا رہے ہیں سب کو یہ خود کھلا رہے ہیں آپ بھی کھائیں اس کے پیسوں سے لے پر ہم لگ دلا رہے تھے راتم پتہ اللہ مغار کی کب دخت یہ شور میں اسٹال کا نا کاکا تھا یہ شاپر پر سوئی یہ شاپر گون پورا مارا رکھے نہ خرسائی ایشدم خدا سہی آ تیرا شو ما پکار دے شاپر شو فیورٹ دچ چائے چائے آئی ہیٹ آئی ہیٹ چائے منی خوگے دے توری او دخ کی چھ دے رکرونی 120 ماما وری گرا سوکھا گل گپ کسو زورا ور رشو ندی جس والا پکرا والا ہے راتا جس مخ کی چوں اواز ٹال نہ کئی بے خوراک رسو ڈیسائیڈ کو چھ خرو کنا خرو ڈیر ڈیر روپے راوڑ اورنج جوس سم او خال کو پوما جے کٹیا چاولیو گرمی ہے کیا چاول بھی چاولیں بچائیں گی پری گرمی ہو گرمی وہی بور دے مارا لگا اورنج جوس یاد کو کنا مال کر والا مال کر اورنج جوس پکنیشتا مڈا فینٹ نا بل مانا ٹولی لاڑی مخ کی شو نہ مارے اسلامی برینڈ دیکھو واٹ ا نائس زے واٹ ا نائس جو نوجوان نسل ہے اس کو اس اپرچونٹی یہاں پہ اسمارٹ فون ہے اسمارٹ فون سب کے پاس ربا نے دس رشتے کا نام کا نام نان ڈیرا دیا تھا گھر میں ساڑی میں اس میں خونا پٹے بھی میں ڈوری گی دیکھتا یہی کتابوں نے ہاں
हां 3 दिन और भी है 2 दिन ओके थैंक यू कम कम दिया दे पर ला न्यू कमर रगली यो गरीबान ला खबर नहीं हां ना दे पर ला दादा का نمل ماما ماما ایولی میں سٹ خیمی تا یہ خیمی نینا ہم اسلامی جمعیت طلبہ اسلامی اکالت پشاور کی طرف سے مونہ کی دا اس آٹھویں سالانہ کتب میلے میں پشاور کے تمام ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سے آنے ہوئے آنے والے تمام طلبہ کو خوش آمدید کہتے ہیں تینک یو د بینند په اسلامي کې ښا یو خته ما ولا کې خما خره د ستر لاګي مړه بس دا ولاګ هغه بوک فیر و درې دوه ورځې به نور می کا ولاګ مې نن اپلوډ شو خورا شه نن چې ورځ ده نه هې ټیوزډے انګلیش کې وته یم وای تروري څنګه وې اچھا ګي دا میډیکل لگا دی کا چیرتا وینا مینا مېر کا وې مړې مونږ کې ویناشتا نه وېر خو وې وینا جوړا کړې سړی واورې دل چې بلډ ورکا وې ما کې بلډ چیرتا د ځان له بلډ غواړم دلتا گیم دې دا یا غوالا او فاخته ای ماریا نذیر ډېر فاخته انشتا خاک د دې پر لاتو کم خراب کنټرول بلاګ را لای ویډ کی خراب کی نی خراب کام بس وی دے بس دا غون گراوند دے دا بس وخت می ویډیو سلو مو کی خیران و شی ویم نوی ہماری یونیورسٹی میں سستی ترگت بھی ہے ترگت ترگت دان دلڑو جواری مانا راسا زخبر انا مارا خدم تیری دڑکن سے ناک کی ولی ہو دچھے رائے ڈراب دا بال شدو مرا گران خونا دی بس منکو قال انجوائمنٹ لرا قلی منکو پیسے نہ خرچ کم تیری دڑکن بس دخت ہے یہی مین گراؤنڈ کو نہیں فٹ بال گراؤنڈ ہے نا وہ اسکول والا سائڈ گراؤنڈ ہے او بس خوراک ہوں چھ خورو اب تو خورو خلا شام ہے دا والا غرا خلم اخبر نام کراش نہیں سبھی رس رس یو سو فین میلا شول نن میڈیر جات فین نہیں راغلی دا اس ما نیم جوڑائی دا کیچن دی او چې دا جوړه ہے نا نا میرا باندې جان میرے بابے سارا ڈر ور گئے میں بلاگ جوړه ہے خلاص موږ خلو ګل پیه کاکا یو پلیټ پسو 100 روپے ها یو دا ګوره ډولی بس اللہ کی بندیا دا تو شو جوړ شو وای بلر دے دا ګورا نن می سمرا پیندرا غلی وش مارا ډیر فرند میرا غلی نن تبا سوس و تو مونږ وس به لانچ وکو مونږ را و تو وس به وکو لانچ چمن کی وکینو ٹرائی می کړو مزه دا اور څنګه یې وېر درښتې ساسی په ډېر ما چاولو
مزيدور عندي ولا نايخة تيكن ولا خلكم